إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. دا بشارت یقینا الله رب العالمین غستر مسلمانان نفسون ددی ومالون ددی ببدل جنت کی نفسم دا الله مالم دا الله و جنتم دا الله نو دې ته ویل کی احسان. جنگ کی بلا رضا اللہ رب العالمین کی ندیب کم قتل کی ادیم قتل دیش اور دا وعد دا اللہ رب العالمین حق بتورات و انجیل و قرآن کی اور سوک دے دیر پرکون کے دوادی دا اللہ رب العالمین دا طرف دا اللہ نا نو خوشحال دی شی په بیع خپل من الذي هغه بایاتون چې بیع کړی دی په هغې سره ځکه چې دا دواړه بدلین دي د الله رب العالمین وذلک هو الفوز العظیم او دا بری دی لوی. التائبون العابدون تخلیه کوي او تحلیه. التائبون توبه ایستونکي عبادت کوونکي ثنا ویونکي السائحون جهاد کوونکي رکوع کوونکي سجده کوونکي امر کوونکي په نیکۍ سره خلق منع کوونکي د ګناهونو نه د منکر نه او حفاظت کوونکي دپاره د حدود د الله پاک. وبشر المؤمنين زیر ورکوه مؤمنانو ته والحافظون لحدود الله چې د الله د حدودو حفاظت کوي. نو دا رد دی په ټولو بدعاتو شرکیاتو او په قانون د غیر الله په قانون باندې. ما کان النبي نه دی کار د پیغمبر علیه السلام هغه کسان چې مؤمنان دي چې بخښنه غواړي د مشرکانو لپاره ولو کانو د اولي قربا اګر که د دوی ډېر نږدې خپلوان وي پس د دې نه چې دوی ته ښکاره شو چې دا دوی چې دي جهنمیان دي. و قرآن کی یا په طلب د تورات کی نو به اعتراض راځي چې مسلمانان مؤمنان نه دي پکار چې بخښنه غواړي د مشرکانو لپاره. نو ابراهیم علیه السلام ولې غوښتله؟ نو هغې جواب وما کان استغفار ابراهیم لابي او نو استغفار د ابراهیم علیه السلام د پلار خپل لپاره مګر یو وعده وه چې کړې وه هغه یا او د هغه سره کوم ځای کې سورت مریم کې 47 نمبر آیت کې به راشي سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. خدا وایي چې ده ته دا هر څه لا معلوم نو یا شفقت پدري پې غالب و لیکن فلما تبین له ورکله چې ده ته هر څه واضح شو چې دی دشمن دی د الله رب العالمین د جدا شو د هغه نه یقینا ابراهیم علیه السلام ډېر نرم دل او حلیم صابر وما کان الله نه دی الله رب العالمین چې ګمراه کړي قوم پس د هغې نه چې هدایت یې کړی هغوی ته تر دې پورې چې ښکاره شي دي ته ما هغه څه چې ځان یې بچ کړی وي یقینا الله رب العالمین په هر څه باندې علم والا دی. یقینا الله پاک د هغه دپاره بادشاهي د اسمانونو ځمکې د ژوندي کولو مړه کول کوي
او نشته ستاسو لپاره سوا د الله نه ولي او نصير. لقد تاب الله بشارت یقینا مهرباني کړل الله رب العالمین په پیغمبر باندې مهاجر او انصار باندې کسان چې تابعداري کړل د دې فی ساعت العسره پتنګ وخت کې لکه صحابه کرام دومره سخت راغل وه چې یو ځلې اوبه نه وې او تبوک کې تنده ډېره زیاته شوه. د تندې د وجې نه د مردار قچر لرې د چوپلی چې د دې نه د اوبه راخلي. نو فی ساعت العسر په سختۍ کې دومره زیات تعاون کړه، کلک ولاړو. من بعد پس د هغې نه چې نږدې وو چې کاږي شي زړونه د یو فریقې د دوی نه ثم تاب علیهم بیا مهرباني وکړه الله په دې باندې یقینا الله رب العالمین رؤوف ترسناک دی رحیم رحم والا. وعلى الثلاثة الذين خلفوا لقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا. دا کعب رضی الله تعالی عنہ چې زه چرته رستو سینو مو په غزا کې صرف په بدر کې وی زه بیعت عقبه په بدر نه بدلوم اگر که خلکو کې بدر مشهور دی او تبوک کې ځکه نبی علیہ السلام عام اعلان کړو رومیانو سره جنګ نور کله به نبی علیہ السلام اعلان کولو او دې کې داسې اعلان ونه شو چې جاسوس خبر ونه رسي. نبی علیہ السلام به چې یمن ته ته نو زه شام ته ځم نو دا خو دروغجن نو صادق المصدوق پیغمبر خدا یو سیاسی تدبیر د پیغمبر علیہ السلام یو فوجي تدبیر نبی علیہ السلام اعلان وکړ تبوک کې ګرمي وه کجوري پخې شوي خلکو ځان د مخکې نه تیارو او ما ځان تیار نه کړ ځکه زه برابر وم نو دوی لاړه او زه پاتې شوم ځان راته ډېر بد ښکارېده ځکه چې بام په کتل نو یا بوډاګانو یا به لیونیو بازار کې یا به ښځې وي په کلو کې. نبی علیہ السلام تبوک نه واپس راغی خلکو خپل عذرونه پیش کول. هلال ابن امیہ مراره ابن ربیع او حضرت کعب رضی الله تعالی نو دی وایي چې زما څه عذر نو ما ورته یا رسول الله زما هېڅ عذر نو خو بس سستي وه نبي علیه السلام اما هذا فقد صدقه دغه شان هلال ابن امیه او دغه شان مراره ابن ربیعه خو زه خو مالدار وم نو ما ته به د بهر ملک سفیرانو به راغله خطونه به راوړه چې ته ستا قدر نه کوې موږ له راځه ما به خط تنور ته غوځار چې دا خلک جرأت څنګه کوي. نو بس بیا به موږ باندې دوی سره به خبرې اترې نه کوه بیا وي چې ښځې به ورسره هم خبرې نه کوي خپلې ښځې ما خپلې ښځې ته چې زه ځوان سړی یم پلار کره مې ولېږه بیا 50 ورځې وروسته وحی راغله چې لقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا. نو بیا زه ولګېدم کمیس مې یو سړي چا چې زیر راوړه هغه مې کمیس ورکړو په زیري کې. نبی علیہ السلام د چندې اعلان کړو نو عثمان صاحب 900 اوښان ولیکل 900 اوښان او 100 سونه سره د باره
او زر اشرفي عبد الرحمن بن عوف څلور زر اشرفي عمر رضی الله نیم مال او بکر صدیق ټول مال راويست تر دې پورې چې د سپلای غواخ کې هم راوړو سره وعلى الثلاثة الذين أغدري كسان يقينا مهرباني كرل الله پا دريو كسان ومني خلفو چی رستشیو د قبول لتوبینا تر دې پورې چې څنګه شوی په دې منظمه کا سردار توارینا ځکه چې قید معتبر په جانب د معطوف الیه کې معتبر وي نو په جانب د معطوف کې وي نو على الثلاثة الذين ذكروا چې لقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت او تنشو په دې باندې نفس نذري وظن نذري ګمان کو الله ملجأ من الله إلا إليه چې نشته دې د پاره زید امن سوا د الله رب العالمین لا ملجأ ولا منجا من الله الا الیه عبد القادر رایپوری رحمت الله علیه بدا وظیفه کوله لا منجا ولا ملجا من الله الا الیه به مهرباني وکړه الله رب العالمین په دې باندې چې واپس یې نه الله رب العالمین تواب الرحیم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے ایمان والو تقوا اختیار کوي ویریږي د الله رب العالمین نه تقوا خو غیر مرئی شی دی وجود نه لري تقوا وجود نه لري نو معنی څه شولا په خارج کې وجود نه لري نكون مع الصادقین دا تفسیر شو چې صادقین ورګری شي دا تقوا ده کنه ما كان لآل المدينة ومن حولهم تاسم جهاد کوئی کنا سدی آل مدینه دا پارات چاپیر دا دین دی من الأعراب دا برنچان ما ان يتخلفوا عن رسول الله تدی رستوکی دا جناب رسول الله نا ولا يرغبوا بانفسهم عن نفسي او نغره کوي ځان خپل باغ باندې رغب به عن غيره فضله عليه رغب به عن غيره فضله عليه حضرت خیسمه وای رضی الله تعالی چې زبار کې ناسو او واده مې کړو ځوان زنانه وراسه او اعلان وشو زمو لا نړم بس بیا مې منډې کړې نبی علیہ السلام تاسو کو چې را ابو خیسمه څه شو چا وی چې هغه څکي سره مالدار سره دی هغه جهادونو سره څکي تکلیفونه نشي کېدو نبی رسول الله نه صادق دی کله کې زما سره تیز وسوکا نبی علیہ السلام كن ابا خیسم خیال مې ابا خیسم راغی چې ورسېد دوی کنه او د کفارو په دې صفونو کې ورننوت او سم
چهرمانی چې ورته هغه وکړو. ذلك بأنهم ځکه چې دوی لا يصيبهم نه رسېدلی دي د ظمأ تنده ولا نصب او نو ستړیوالی یخني ولا مخمصة او نو لوږه په لار د الله رب العالمین کې ولا یطؤون موطئا نه ځي په یو لاره منې چې قاروي کافرانو لره ولا ينالون من عدو نيلا او نه رسیږي دوی دشمن ته لیندې د دوی دشمن ته نیلا څه شی د خفګان نه الا کتب لهم مګر دې لپاره الله مقرر کړی عمل صالح یقینا الله رب العالمین نه ضایع کوي اجر د محسنانو. او نه خرڅ کوي او نفقه وړی او کلګی وړی او کلوی او نه قطع کوي وادین یو میدان مگر د دې لپاره الله رب العالمین لیکلی وي په کوم ځای چې تېر شي هغه ځای به د ګواهي ورکړي چې بدله ورکړي الله رب العالمین دوی ته احسن ما کانوا یعملون. حسن ورته الله رب العالمین د حسن بدلم په احسن باندې ورکړي. وما كان المؤمنون جمله معترضه برای ترغیبی مسئله توحید. وما كان المؤمنون ندی مؤمنان نه کار د مؤمنانو چوزی کافتن ټول نو ولې نوزی د هر فرقینا د دینه طائفه ليتفقهوا في الدين چې پواسل کی په دین کې صحیح نیت دار ليتعلمون وليتفقهوا ذکا فقه کی درایتی کن تفقه في الدين یو مفتی یو عالمی هر مفتی عالمی خو هر عالمو مفتی یا دلته کې دا معنی له تفقه في الدين دلته کې اسم د کل امرات نه جزء راځي جهاد ځکه جهاد صرف ذروه سنام دی کنه او جهاد سره د دین قائم پاتې کیږي نو مطلب دا ليتفقهوا في الدين چې دی په جهاد کې مکمل ټرین وي نو چې دی کله به واپس کیږي نو دوی به دومره باروع به وي چې د علاقې خلک هم بیټت نشي کولی د جسم به دسي او یا دوی دومره کلک عالمان شي چې تبشیر او تنذیر کولی شي ولینذروا قومهم او چې واپس شي نو چې ویلي خلک قوم خپل کله چې واپس شي هغې ته نو د دین دام پتو لګېده چې دې ته ډیوټي د انبیاو حواله کیږي انما انت منذر ولكل قوم هاد امید دې چې دې ځان بچ کی او یری یا الذین آمنوا ای ایمان ولو اعاده دعوه ثالثا ای ایمان ولو جنگ کوي دا خلق سره چې نږدې دي د کفارو نه وليجدوا فيكم غلظة او بيد من بتاسو غلظة سختي وعلموا پوشه خير الله رب العالمين متقين سره ځان با دوی ته برستنه کوي نو
او کله چې راولېږلی شي یو صورت منهم ومنهم ځینې په دې کې من هغه څوک دي یقولو چې وایي ایکم زادته هذه ایمانا، کوم یو ستاسو نه دی چې زیات کي دا هغه ده، یعنی دا صورت ایمانا د حیثیت د ایمان نه تمیز محول عن المفعول، پس هغه کسان چې مؤمنان دي فزادهم ایمانا، زیات شي د هغوی زیات کي دغه ایمان او دوی خوشحالیږي، او هغه کسان چې په زړونو دای کې مرض دی فزادتهم رجسا الی رجسهم، نو زیات شي ګندګي د سره د ګندګي د دوی نه، او دوی مړه شي هم کافرون دي کافرانی. اولم يرون الا يتفکرون، اولا يرون سنګوري انهم یفتنون، چې دوی په فتنه کې اچولې کېږي کړولې کېږي دوی په هر کال کې مرتن او مرتين، یو ځل یا دو ځله، ثم لا یتوبون، بیا توبه نه باسي، ولا هم یذکرون، دوی پند نه اخلي. او کله چې راولېږلی شي یو صورت ویني با بعضې د دوی الی بعضین بعضو ته ګوري به بعضې د دوی الی بعضین بعضو ته هل یراکم من احد، څه ولید تاسو یو کس، ثم انصرفوا، بیا واپس شي، صرف الله قلوبهم، واپس بکی الله زړونه د دوی بانهم قوم لا یفقهون، ځکه دا قوم نه پوهېږي. لقد جاءكم رسول من انفسكم، او دوی لا ولې نه پوهېږي لسوء فهمهم، بأنهم قوم لا يفقهون لسوء فهمهم ولعدم تدبرهم، لسوء فهمهم ولعدم تدبرهم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم، ترغيب دي اتباع، لقد جاءكم يقين غلي تاست رسول من أنفسكم، من نفسون استاسون عزيز عليه، شخ لگی شخ لگی بدمنی آکار چې تاسو له تکلیف رسي. حریص علیکم، ډېر زیات حرص کوونکی دی په تاسو باندې، او مومنانو باندې رؤوف الرحیم دی. فإن تولوا، دا رؤوف رحیم دا اشتراکی اسمی دی، اشتراکی اسمی. ذکر رؤوف رحیم خو الله هم دی کنه، خو دلته کې صرف اشتراکی اسمی دی، ذکر صفات الله لیست عین ذات ولا غیرا سواه ذو انفصال، صفات د الله نه عین دي ځکه تعدد د وجوه راځي، نه غیر دي ځکه انفصال کلی راځي. صفات د الله کې دوه قسم دي، یو جلالی دي لکه سلبي، یو جلالی دي لکه سلبي چې الله جسم نه لري، الله جسم نه لري. یو جمالی دي لکه ایجابي، جمالی دي لکه ایجابي. صفات د الله دوه قسمه دي، جلالی لکه سلبي چې جسم نه دی الله، او دویم جمالی دي هغه ته ایجابي وي. او دا به درې قسمه دي، یو حقیقي محض دي، یو حقیقي ذات الاضافت دي، او یو اضافي محض دي. یو حقیقي محض دي، یو حقیقي ذات الاضافت دي، او بل اضافي محض. اضافي محض، حقیقي محض
هغه څنګه دی چې تحقق او تعقل کې الله چاته محتاج نه دی لکه حیات د الله رب العالمین چې تحقق او تعقل کې چاته محتاج نه دی. دویم حقیقی ذات الاضافت لکه رازقیت بالقوه، لکه رازقیت بالقوه، لکه رازقیت بالقوه، او اضافی محض لکه رازقیت بالفعل، رازقیت بالفعل. صفات د الله څو شو؟ دوا. جلالی لکه سلبی چې جسم نه دی الله پاک، جلالی لکه سلبی جسم نه دی الله پاک. دویم جمالی یعنی ایجابی، دویم جمالی یعنی ایجابی. او دا درې قسم دي: حقیقی محض، حقیقی ذات الاضافت، او اضافی محض. حقیقی محض، حقیقی ذات الاضافت او اضافی محض. حقیقی محض لکه تحقق او تعقل کې چاته محتاج نه دی. حقیقی ذات الاضافت لکه رازقیت بالقوه، او اضافی محض لکه رازقیت بالفعل. فإن تولوا قديم خورا فقل ورته حسبي الله كافي دی الله رب العالمين لا اله الا الله، لا اله الا هو، نشته رب الاله مگر صرف د الله پاک دی په نوم سپارل دی الله رب د عرش عظیم دی. اسماء بنت یزید فرمای چې لا اله حسبي الله لا اله الا هو توکلت رب العرش العظیم. دا اسماء بنت یزید وی چې د کې اسم اعظم دی. سار ماخام مانځنه وروستو وہ پیرے چکوئی نو قضیت حوائجو اللہ دغه حاجتونه پوره کړي. سورة النحل روانه. بني إسرائيل نعم، بني إسرائيل